امریکان خپل غټوب سره غلی وو نه تا پغم کې نه دی ما پغم کې وو هغه خپل غټوب سره غلی وو وخت چې وو تر خدا پاک دې منګ وطن کې امن راوړي سہولت دی راوړي دی امریکانانو پاتو چرغلی بلا شلو کلو کی دی من کله من ولسی تو رانک او دا وغان چې خپل راجک نشي او خپل دا افغانستان جوړ نکی خارجای جوړولای خو نشي دس کله نه جوړ کړی د روسي راغله روسي جوړ کړ جوړ نکه امریکانان راغله چې د مدرسې مسجدونه خلکو ودو باندې بمباری وکړه بوزی خدای پاک به خیر بوزی او بیرته به خدای پاک نور نره بودید.